یوه ورځ د ماښام لمونځ نه پس کور ته روان وم. څنګه چې کور ته ورسېدم نو مور مې راته وویل بچیه نن خو زموږ غوا نه ده راغلې، ټایم خو یې پوره شوی دی، دې وخت کې خو راځي، خو تر اوسه پورې لا زموږ غوا کور ته نه ده راغلې. موږ کلیوال خلک اکثر په کورونو کې څاروي ساتو لکه چیلۍ، غوا، میښه، ګډې وغیره، او سحر د کور او باسو په ځنګل کې ځان خپله موړ کی او ماښام خپله کور ته واپس راځي. خو نن غوا نه وه راغلې، ځکه ورپسې ځنګل ته تګ ضرور و. سوچ مې وکړو چې اول د کلي خوا ته په پټو کې وګورم، خو په پټو کې نه وه. بیا مې سوچ وکړو چې د ځنګل کې به یې وګورم. یو طرف ته توره تیاره، ټول خلک په کورونو کې او زه ځان له په پټو کې ګرځېدم. یو طرف ته د سپو او د ګیدړانو آوازونه او بل طرف ته غوا کتل ضرور وو. بس د ځنګل په لار روان شوم. لاره ډیره اوږده او توره تیاره وه او عجیبه عجیبه خطرناک آوازونه وو. بیا مې زړه کې وویل چې دا د ځناورانو آوازونه به وي، خو د یرې نه تیز تیز روانم، خو د هغه آوازونو نه سم یریدم او په تلو تلو کې پته هم راته ونه لګېده او زه د ځنګل منځ ته راورسېدم. اخوا دېخوا مې وکتل، خو د خطرناک آواز نه علاوه څه هم نه و. یکدم مې داسې محسوس کړل چې چا ګزار راکو، پوه نه شم چې څه و. بیا مې د غوا آواز واورېدو چې ور روانم، بیا هېڅ نه و. ګرځېدم یو زړه ونه مې ولیده چې اوچه شوې وه او خطرناک وه. چې مې ورباندې نظر شو د هغه ونې شاته په سپینو کپړو کې څه څیز پټ شو. چې خواله ورغلم بیا هېڅ نه و. واپس کور ته روان شوم. داسې مې محسوس کول چې زما په اوږه چا لاس کېښو. شاته مې وکتل، هغه سپینو کپړو والا بیا په یو غر کې پټ شو. بیا نور هم ویریدم او هغه خطرناک آوازونو سره په منډه منډه کلي ته روان شوم. شاته مې هم نه کتل د یرې او په هغه خطرناکه لار باندې واپس کلي ته لاړم. نو کله چې کور ته رالم نو مور مې راته وویل چې ته چېرته تللی وې؟ څنګه چې ته غوا پسې لاړې نو غوا په خپله کور ته راله. زه ډېر زیات یارېدلی وم. ما ویل چې دې نه پس به یوازې ځنګل طرف ته نه ځم. پته نه لګي چې هغه سپینو کپړو والا څه څیز و، څه پیرې و، شیطان و او که څه بله بلا وه.